سلام علیکم ګروپ دی هلا چې ټول برا ته روغ جوړ او صحت مند اوسئ زم تاسو ورور رحمان الله تاسو ګورئ رحمان الله افیشل یوټیوب چینل ملګرو زیات کسان غوښتنه کوي چې موږ ته باید په هر ایکسچینج په هر یو صرافي باندې ویډیو جوړه کړي چې اکاونټ څنګه جوړولای شو بایننس ما تاسو ته خدای چې په بایننس کې په کوم طریقې سره اکاونټ جوړی کی ویریفای کیږي میکس ګلوبل نه ته خدای چې په میکس ګلوبل کې څنګه اکاونټ جوړی کی ویریفای کیږي په نوې ویډیو کې راته خایمه د بایبټ اکاونټ دا هم په بایننس کې سی په دویم نمبر کې غټ صرافي د غټ ایکسچینج د بایبټ باندې باندې چې تاسو کولای شي په دې کې اکاونټ جوړ کې ویریفای کې ټریډینګ پکې کولای شي لکه څنګه چې بایننس ته سیم ټو سیم په مغه ډول سره صرافي دا چې بایبټ نومېږي کې مکمل پروسس در په خیم دي اکاونټ جوړول او دغه ویریفای کول هم دې ویډیو کې نو کوشش کې ویډیو موږ سره تر پایا پرو غوړې کې چې ته نوی تر اوسه پورې زمونږ تاسو دغه چینل نوی سبسکرایب کړئ رحمان الله افیشل ضرور زمونږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو هم در سره لایک کړئ او سره خوا کې د نوټیفیکیشن بٹن حتمن آن کړئ یعنی دا زنګ علامه آن کړئ ځکه چې هر وخت زه ویډیو اپلوډ کوم د چینل ته دا خبر تر تاسو پورې ضرور سیږي تاسو ویډیو وګورئ نو زه ورځو موبایل سکرین کې تاسو ته خیره د بایبټ اکاونټ جوړول او ویریفای کول خمرګر رازو په موبایل کې تاسو چې کله بایبټ اکاونټ جوړوي دا غیر پر تاسو د همدی ویډیو په ډیسکریپشن کې ما تاسو ته د بایبټ رېجستریشن لینک درکړای دا یا هم زما په ټلګرام رحمان الله افیشل کې هم دی ویډیو په ډیسکریپشن کې د ټلګرام چینل لینک هم شته زما په ټلګرام کې تاسو دا لینک جوین کولای شئ د بایبټ چې تاسو لار شئ ولته چې اکاونټ جوړ کړئ کله چې تاسو د ویډیو په ډیسکریپشن کې بایبټ لینک پنه وګورئ او په دې ډول سره لینک پوي تاسو ګورئ دلته ما شیر کړای دا ګورئ بایبټ رېجستریشن لینک د دې ویډیو په ډیسکریپشن کې هم دالین شته او زموږ په ټلګرام کې هم دلته شته زموږ ټلګرام چې کله راغلی پاس سر کې 3 ډاټ چوکي کې سرچ کې چې دلته تاسو ولي کوي بایبټ چې کله را سرچ کې ولي کوي نو ډایرکټ تاسو ته هغه لینک خلاص شي یا د ویډیو په ډیسکریپشن کې لینک وکي کې یا هم دلته په دې لینک باندې وکي وکي کلم چې دې لینک باندې وکي وکي bybit.com رېجستریشن لینک د ساين اپ ان ریسیوډ تاسو وایي تاسو ګوري تقریبا تاسو بونس هم کلیم کولای شي کله چې دې رېجستریشن لینک نه تاسو راشي اکاونټ جوړ کړئ په دې ډول سره صفه به تاسو تخلاص شي د بایبټ دلته وګورئ ښه کله چې تاسو پر تخلاص پر نو سیمپل بدلانې دلته وګورئ په دې کې کلیم ریوارډ باندې وکي وکي چې کله په کلیم ریوارډ باندې وکي وکي دلته تاسو دوه آپشن خلاصيږي د موبایل لاره موبایل نمبر لاره تاسو اکاونټ جوړولای شي او بل د ایمیل لاره تاسو اکاونټ جوړولای شي بل د خپل یو ایمیل اډرس ورته ولیکي لکه سیم بدل ته ګوري صحیح ریئل ایمیل اډرس ولیکي چې دې تاسو یو کوډ درځي بیا ملګرو صحیح ده کله چې ایمیل اډرس ولیکو دلته به سترونګ پاسورډ ولیکي پاسورډ څنګه وي ګوري ورته ملګرو باید دغه سلو وړه ټیک مارک سی دلته به لکه مثال @ یا هش دغه سی علامت په وتا زر پاسورډ تاسو ښکار کوم چې بډ ډیر سره سترونګ پاسورډ باور کوي دا به ولیکي بیا مثال ځلې کما اف جی نور په وړه بیسی کې شولو صحیح شو په دې طریقې سره واه بیا اتا یا یو دوه دریم پکې شولو بیا اخره کې بیا @ یا هش دغه سی په دې ډول سره پاسورډ باور کړم مثال په توګه تاسو پاسورډ خو دلته دغه سی پاسورډ به تاسو ته ورکړي صحیح ده زدا پاسورډ کلیئر کوم بل پاسورډ ورکوم ما چې خپل پاسورډ دلته ولي کول لاندې ریفرل کوډ کې تاسو ته وایي چې مثال تاسو ریفرل کوډ ورکې نو تاسو په سکرین کې ګورئ دا غزما ریفرل کوډ دا تاسو ته ورکول شي ملګرو چې هر کله تاسو یو ایکسچینج وین کوئ نو پاږي کې ریفرل کوډ تاسو نه غواړي PNGYRY په دې ډول سره تاسو ګورئ په سکرین کې ریفرل کوډ هم لیکل شوی دا امدا ریفرل کوډ تاسو دي کې چې زما لینک نه راشي ډایرکټ تاسو ته امدا کوډ دلته لیکل شوی وي په دې ډول سره دا به پرې ریښه چې تاسو پلی سٹور نه بای بیت ډاونلوډ کوي بیا کې اکاونټ جوړوي نو تاسو دا کوډ ورته ورکول شي په ریفرل کوډ کې به کې تاسو جایزه درکو کی ریوارڈ اندر کول کیږي کله چې بده ډول سره تاسو دا کمپلیټ کول لاندې ګوري کریټ اکاونټ باندې وکي وکي کریټ اکاونټ باندې چوکي وکړه کې انتظار ورته کړته ویریفایینګ راځي ګوري ویریفیکیشن سکسیس شول کله چې دا ویریفیکیشن وشول تاسو ته وایي چې دلته تاسو ته موږ ویریفای یور ایمیل اډرس او چې کوم ایمیل تاسو دلته ورکړل هغه ته موږ تاسو یو ایمیل اډرس تر ولېګلو په هغه کې به کوډ وي نو سیمپل بلار شي خپل او مغه جیمیل اکاونټ به خلاص کړي کوم جیمیل کوم ایمیل چې تاسو دلته ورکړو دا ایمیل ما دلته ورکړې او ته اکاونټ جوړول په وخت دلته ګوري بایبټ ته غوښنه ماته کوډ راغی که به ایمیل ته او دې ځین بدغه کوډ ځان سره څنګه کوي کاپی به کوي یا به نوٹ کوي ما ځان سره کوډ واغستلو به دې ځکه ورته پیسټ کوم دلته ګوري ملګرو دا کوډ دلته پیسټ کوم دا مې پیسټ کوم څنګه مې کوډ ورته پیسټ کوم ملګرو دا ګوري په دې ډول سره بس سیمپل دا په خپل ځی مخ کې بلې صفحه ده دلته ګوري لګ لوډینګ کیږي کوډ مې ورته ورکړو د ایمیل مې کوډ راغستلو موږ وړي بلې صفحه ده کله چې بلې صفحه ته وې سیمګر دلته خپل موږ اکاونټ جوړ شول ایمیل او د کوډ رېجستریشن او شول سٹارټ وذ ریوارډز کوړي بلې صفحه خلاص موږ بایننس ته څنګه شو لاګین شول اوس به تاسو د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د بایبټ اپلیکیشن دا خو موږ اکاونټ جوړ کړو د دې په ویب سټ کې اوس به موږ څنګه کوو د دې به یو خپل اپلیکیشن ډاونلوډ کوو د بایبټ
بایبیت لپاره چې کوم خپل اپلیکیشن هغه به ډاونلوډ کوو په هغې کې به نور مخکې مونږ وریفیکیشن کوو نو لاندې ګورئ ګوګل پلی باندې به اوکې وکړي کله چې ګوګل پلی باندې اوکې وکړه دلته به لږ ویټ انتظار کوئ تاسو وړي پلی سټور ته پلی سټور ته وړي هلته تاسو ته بایبیت اپلیکیشن راځي هغه ځینه به تاسو بایبیت اپلیکیشن څنګه کوي ډاونلوډ به کوي انسټال به کوي چې کله تاسو پلی سټور نه بایبیت اپلیکیشن ډاونلوډ کړو انسټال کړو ګورئ ما سره اوس په موبایل کې ډاونلوډ ده انسټال ده په دې ډول سره صفحه تاسو ته خلاصېږي دا ملګرو تاسو دلته کولی شئ چې یا پاس سر کې وګورئ سکایپ کوي دلته وګورئ سکایپ یا هم دلته لاندې تاسو کتلی شئ لوګین دا لوګین به اوکې کوي یا دا پاس سکایپ هم اوکې کولی شئ لکه مثال ما سکایپ باندې اوکې وکړه نو بیا ما ته دلته آپشن راځي چې ساین اپ ان لوګین یا په مغزي کې ما لوګین اوکې کړی وای نو زه به خپل اکاونټ څنګه کوم لوګین کېږم دلته ساین اپ او لوګین باندې به اوکې وکړم کله چې ساین اپ او لوګین باندې اوکې وکړم ملګرو دلته به تاسو ته وګورئ دا صفحه خلاصه شي په دې کې تاسو ته وایي مثال د اکاونټ جوړولو صفحه بیا خلاصېږي دلته خو موږ اکاونټ جوړ کړی ده تاسو به لاګین ته لاړ شئ پاس سر کې وګورئ لاګین ناو بیا بل ته اکاونټ نه جوړوئ خاطر رجسټریشن صفحه ده دلته به تاسو لاګین ناو باندې اوکې وکړئ موږ اکاونټ په ویبسایټ کې جوړ کړو په اپلیکیشن کې اوس موږ اکاونټ ته لاګین کیږو او موږ ایمیل به ورکړئ او موږ پاسورډ به ورکړئ چې کوم باندې تاسو اکاونټ جوړ کړو کرم چې موږ ایمیل او پاسورډ ولیکلو نو سیمپل دلته ګوري لاندې لاګین باندې بیا اوکې وکړئ په دې کې لاندې وګورئ لاګین په لاګین باندې بیا اوکې وکړئ دلته ګوري بیا ویریفیکیشن راځي تاسو ته په دې کې دا راځي تاسو چې دا د سلایډ کې په دې باندې ودروي چې کوم ځای کې دا درې تاسو لاګین شي په دې ډول سره صفحه تاسو خلاصيږي دلته ګوري کسٹمایز نیکس نیکس باندې اوکې کوي تاسو طریقه خې چې د کوم ډول سره کار کوي صحیح ده دا به ډن کوي دا ګوري د دې هم صفحه تاسو خلاص شو د بای بیت دلته تاسو د دې ځای مثال تاسو د اپشن راوړلای شي په دې نږدې چې کوم کوم ټریډینګ بورډ په کار دا کم کم چې ضرور شینه دی ریوارډ هوب په کار دا ام دا سی لنچ پول دا ویب 3 دا دا پی ټو پی ټریډینګ دا دا کوم ضروری آیکن وی دا تاسو ځانته ام دې زی تراوړې په دې اولی صفحه ته بیا به ډن کړئ صحیح شو دلته ګوري دا وښولو بیرته بیک راځو اوس به تاسو خپل پروفایل تلار شي او ویریفیکیشن دی پاره پاس دلته کونج کې چپ لاس ته وګوري دی چې تاسو خپل د پروفایل علامه درکې په دې به اوکې وکړي چې کلم دی باندې اوکې وکړه دلته ګوري انیبل ناو تاسو وایي چې دلته دا انیبل کوي یا روسته یعنی خپل موبایل فینګر لاک ورکې یا هم بل ټو سټپ ویریفیکیشن هغه ورته ورکې انیبل به کې سکیورټي خاص لیټر وکړي کوم روسته ویریفای کوم بیا دلته ګوري تاسو اکاونټ وسنګ وی دلته لیکلي ان ویریفایډ دا اکاونټ څنګه دا ان ویریفایډ ده نو دا به موږ څنګه کو ویریفای کوو به تر څو پر چې موږ نو ویریفای کړی موږ په دې کې کار نشو کولای نو په دې باندې وو کې وو کې په ان ویریفای باندې به تاسو دلته اپشن راشي دلته وګورئ ویریفای ناو په دې ویریفای ناو وو کې وو کوم چې ویریفای ناو باندې وو کې وو موږ دغه ډول سره صفحه تاسو خلاصيږي ان ویریفایډ اکاونټ نو دلته لاندې ګورئ بیا په دلته ویریفای ناو باندې بیا وو کې وو په دې کې کوم چې ویریفای ناو باندې وو کې وو دلته تاسو صفحه خلاصيږي آی ڈی کارت یا پاسپورت تاسو ویریفیکیشن په چی باندې کوي تذکره باندې کوي شناختی کارت باندې کوي پاسپورت باندې کوي ډرایور لایسنس باندې کوي یا ریزیدنت باندې پرمټ باندې کوي نو موږ مثال اولنۍ ورته انتخاب وو موږ چې آی ڈی کارت باندې کوو آی ڈی کارت مې ورته سلیکټ کوو په تذکره باندې کوي یا پاکستان کې تاسو شناختی کارت باندې کنفرم باندې وو کې وو کوم کنفرم باندې وو کې وو تاسو اپشن تر کول کیږي وایل یوزینګ د اپ دا به وو کې کوي نو دا اپ څنګه کا یوز کا موږ د دې ویریفیکیشن کوو موږ دلته تاسو خپل آی ڈی کارت فرنٹ سایډ او بیک سایډ تاسو نو غواړي دلته اول تاسو اپشن راځي آی ایم ریزیدنت اف دلته تاسو اپشن درکې تاسو ورته څه وکي تاسو ورته نن انتخاب کړئ نن یو ایس ای ریزیدنت یعنی موږ د یو ایس ای ریزیدنت نه یو دا به انتخاب کړئ کوم جدا انتخاب کو لاندې کنټینیو باندې اوکي اوکي ته کنټینیو مو چوکي کو لایک ویټ ورته اوکي دلته تاسو اپشن راځي اول کې خپل کنټری ورته سلیکټ کړئ خپل هوا دلته ګوري وز افغانستان کې افغانستان سلیکټ تاسو چې د بل کنټری پاکستان یا پاکستان هم ورته سلیکټ کولای شي چې په هر کنټری کې افغانستان یې سلیکټ کو او په سیکنډ کې ویریفیکیشن په سشي باندې کوم آی ڈی کارت باندې کوم تواي چې تاسو فرنٹ اف آی ڈی د خپل آی ڈی مثال تاسو وایي چې د خپل آی ډی فرنٹ تاسو سکین کوي یعنی د تذکيري دلته ګوري دا غوښمه تذکيره ده دینه ز سکین اخلم انزور مې ته واغیسته دا څنګه کوم چې کلم د فرنٹ سایډ انزور واغیسته د مخې سایډ د تذکيري نه کنه نو دا به تاسو څنګه کوي ډاکومېنټ از ریډیبل دا به اوکي کوي کلم چې ډاکومېنټ ریډیبل اوکي کوي بیا تاسو وایي چې بیک سایډ اف آی ڈی کارت تاسو به خپل د آی ڈی کارت بیک سایډ نورتا انزور واخلي ملګرو دا ګوري د شا طرف نه دا مې د بیک سایډ د شا طرف نو تنظور واغستلو بیا بدلته تاسو ورته وکي وکي دا غلطه ډاکومېنټ از ریډیبل دا به وکي کې کلم دا وکي نو دلته بل اپشن اوس موږ د خلاصيږي د فیس ویریفیکیشن به موږ نه غواړي یعنی مثال دا ډاکومېنټ کوم تذکيره عکسونه او د آی ڈی کارت دا موږ ورته ولېګل د مخې انزور او د شا طرف انزور دواړه دین ورسته به موږ نه غواړي فیس ویریفیکیشن یعنی موږ ته به چې تاسو د مخ ویریفیکیشن کوو چې هغه هم وشي نو هغه ورسته به موږ څنګه شي په بایبیت کې اکاونټ سکسسفلی ویریفایډ کیږي
ګرو یو څه ستونزه ما په انټرنیټ کې واغه تذکيري اکسونه چې کله آی ډی کارت تاسو ورته ولې یاد بل لوډینګ کیږي وخت نیسي اغه نو ستاسو ته مخې کیمرا خلاصيږي اکسس پورته ورکي الاو بای کی کیمرا کلم چې راو تاسو ته مخ سکین تاسو نه اخلي د خپل مخ ا چې څنګه تاسو ورته ولې کیږي تاسو وايي چې تاسو اکاونټ په پروسیسینګ کې شول اغه نو ستاسو ته یو ایمیل راځي چې تاسو اکاونټ څنګه شو ویریفایډ شول یو څه ډیر ساته پورې وخت نیسي څه ډیر ساتونه مخ کیم کیږي تاسو اوس وګورئ خپل پروفایل ته راشي کلم چې اکاونټ ایمیل در طرفه پروفایل ته راشي دلته وګوري پروفایل بس تاسو دلته چې کله ولیکل شو ویریفایډ آی ډی دلته وګوري دلته لیکل شوی دی ویریفایډ آی ډی بس دلته تاسو اکاونټ څنګه شو سکسسفولی ویریفای شو او تاسو ویریفیکیشن هم سکسسفولی وشولو نو مستو تاسو کولای شئ چې دلته په مارکیټ کې ټریډینګ وکړي ام دا غډول سره اسیست کولای شئ سپاٹ او هر څه لکه څنګه چې بایننس ته په مغه ډول سره پری مارکیټ تاسو کولای شئ په پری مارکیټ کې کوم انوی کوین راځي لیست کې لکه څنګه چې په اوس مهال وس وخه همستر د تاسو کولای شئ چې په د بایبیت په پری مارکیټ کې دلته څنګه دا پری مارکیټ ټریډینګ د اوپن د خلاص ته د همستر نو ان شاء الله دا څه دا بلان شي هم د غلطه په د بایبیت کې او د دې کوین هم هم دلته بیا سیل کولای شو د همستر مکمل پروسس مې ته خو د بایبیت کې د اکاونټ جوړول او ویریفای کول په دې هله ویډیو خو غوښوي تر بل ویډیو پر خو وخت خې شي به بلوی علامه سپارم خدای پامان.